لکه ستا مدین او کالم دونه فرق خو نشته که نږدې نږدې دي که نه؟ نو نږدې نږدې دي. ستا لکه راتګ خپل کوي ته په یو نوی انداز د یو نوې زندګۍ آغاز هلته ته رارسېدې د یوسف خان شوربانو فلم شوټنګ شروع دی. او جی فلم چې کله وشو مثال په طور خبره لومبني فلم کې تا ته څه تکلیفونه تا څه محسوسول یا داسې څه په فلم کې؟ تکلیف دا چې زه لاړم کلي ته نو هلکانو مې پلار ته ویلو چې هغه زوی خو دې هلته کې واده وکړه بل او کار وای دا ګور دا تصویر زما تصویرونه رالګلې جنۍ سره نو پلار مې وکارېده وایي ګوره دا ما خو ما خو دی علم جوړولو او دی ګور دی په کومو کارونو کې ونختلو په ودلو دا جنک هغه هلکان خو هم روان وو شبیر حسین دلې دا نوي نوي هلکان روانوله وایي استاده بالکل ګډوډ شوی دی هلته کې خو ښځې داسې ګرځي په روډونو کې او د ده څه چې لاړم نو سړی کارېدلی دی ما نه میلاوم ده سره داړه ما وایي بابا السلام علیکم ما به خپو ته لاس کړ بیا به غاړه غاړه ورکړه نو نه نه بری خوده او نو بیا لگو لگ نرم بابی که نه صحیح ده جی نو با مای گوره بابا خبر دادا چی دا خو یو فیکٹری داو کار پا که کئی جنه کئی علاقان ٹولو دا دی مقصد دانه ده چی بس هر سڑه واده واده کئی مای دا واده ده سی آسان شه ده خب مای ایچ سوک دا سی نکئی او چی کهو که خیری نو خب پا طریقه با کهو خب پا دنگ دنگ بیرا ولو او تبا را را گوره که خیری او خیری بیا با می شوڑا را اوی استا شوڑا شوڑا او ولی چی والا پو ما زپو اکر ما تاوی پیسی ورکاو ما مولا سڑے دے بس او نو ما با دلسو لسو داسی بندل جوڑا کر کنا چی 2000 روپے با می نو داسی بندل با پورا جوڑا شوا چی خراب پچی داسی با می رو اسی نو بے کاتا اسی دی مای کیش دے سنبھال کا ډیر ښه جی ډیر ښه دی ما ته شمار کا کنه وی لګی نه دی هلته مې سودا کړی دا او دا ما زب لورې براشي کړی الله بخیر کی ته دوا کوا ما وی صحیح دی جی په پیسو ډیر مې نو اورې کړه مولا سره په پیسو ډیر مې نه صحیح دی جی خمو راځو دا غړون باندې فلم ستاسو شکل راغی او لګی دو تا ته دا پته و چې دا بدون سوپر کیږي یا بدا سوپر ډوپر کیږي یا بدون خلخ وخی اندازا ته وکنه و او چې کړه تا رومبې باندې خپل ځان په سکرین لري تا ته سم احساس کیده نه نو اول خو زه لکه دربار ته تللی وم زه به هر جمعرات ته منګاپیر بابا ته تللم دا فلم به چې جوړېدو ما خدای پاکه زموږ عزت وساتې دا فلم هیټ کړي چې هغه په کومه ورځ ریلیز کېدې نو زه د هغه جمعرات جمعې په ورځ باندې هلته زیارت ته تللی وم او هلک ته مې چې ما له فوراً ته خبر راوړې پیله شو وچلېږي او خلک څه محسوس کوي ولې چې خاطره مو ولې پښتنو منه کړي وم چې هلکه دا پښتو ګډر ګړېدل او دا به او دا نه منو دا به نه پکې دا به نه پکې پښتنو هم مخکې دا هم موږ به یریدوم چې شوټینګ مو هم کولو صحیح ده او یاره که څوک بمبنه کې چرته پرې صحیح خبره جذباتي پښتانه دي ټولو او جی بالکل نو هغه دا هغې نه بس چې زه بس هلته هم چې ګورم سړی به خبر راغی او چې میلاو شو راغی بدرا ډېر چل سوپر هیټ فلم نه مړه مای یاره مای رښتیا ده که دروغ وای یاره قسم په خدای وای د زیارت مینه قسم په کوم چې تا زیری ورګه دروغ نه شم ویلې وای داسې درشته په فلم او دانه تبهی ده وای تراشه به کوم ته تا اسره اخلاص کې او غانه کې نشته د منزل زما او خله دی وطن زمون خولی دی باغونه رنگ برنگ میوې نسی رنگ برنگ ګلونه دا غانه او پاس پاند روان يم زه دا د لومبني فلم چې کوم دی کامیابې سفر شروع شو اوس بدر صاحب زبده وې مچې اوس سوا او دو دیش فلمونه تاسو کړی دي جی ها اوس سوا په دې کې دوه فلمونه چې کوم دی هغه زمونږ د جبې نه دي یو د سندې فلم دی هو جمالو او یو د بنگالی فلم دی دروندو پوتیک دا په بنگالی کې کار کړی دی او کنه دروندو پوتیک دغه ابراهیم نفیس سیف ډایرکټر او په کراچۍ کې هو سوم ژوند دی او د دې هو جمالو مداری ډایرکټر والا کو صحیح دا ټیکنیشن موږ سره مخ بیا ډایرکشن جوړ کو بیا ماته چې زما یو سندي فلم کې کار وکړ صحیح دا نو دین علاوه ما مقصد دو زه دا وایم چې دا وسوا او دوه دیش فلمونه شوې دي جی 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 نو کومه دا هر یو فلم راول وغې ته کینو زه هم چې دا ډېر لوی مهنت تا کړې ډېر زیاته خواري دې کړې دا په دې ډېر دی مزیدار خبرې کو زه دا وایم چې د خپل ګران او خوګو کتون کو ته د دې فلمونه لګ معمولی مولي ټوټه ټوټه خای سنگ وای دا ډېر خبره دا چې دې ټم پټول چې مونږ څه کړی دي او لکه ټول خو نشو کولی